زرینو کرخو ته مو زه نصرت الله نصرت صاحبزاده هرکلی کوم. د ځوانکو یا ځوانیدانو کورنۍ درملنه. د ځوانۍ دانې یو طبیعي ناروغي بلل کیږي چې په هر انسان د ځوانۍ پر وخت راخیږي. د دې په اړه هیڅ فکر نه دی پکار او په خپله تداوي کیږي، خو که چیرې ستونزه جوړه کړې وي نو بیا یې په دې کورنۍ نسخو تداوي کولی شئ. هر وخت لاسونه پرېمینځل. لاسونه د انسان د بدن هغه اساسي غړي دي چې تر ټولو زیات کارول کیږي. همدا ډول لاس په بدن کې له بل هر شي زیات جراثیم هم لري او له یوه ځایه تر بله د همدې په واسطه باکتریاوي یا جراثیم خپریږي. نو له هر څه زیات د لاسونو د پاکوالي یا نظافت خیال وساتئ. ځان پاک ساتل. په عام ډول انسان ته پکار دی چې خپل ځان پاک وساتي، په ځانګړي ډول هغه کس چې ناروغي ولري، ځکه د ناروغ جراثیم له بل هر چا چټک خپریږي. نو باید پکار ده چې د نظافت خیال وساتل شي او خیرن لاسونه پر ځوانیدانو ونه وهل شي. نو د دې لپاره پکار دی چې په تړمو اوبو مخ لاس پرېمینځل شي او عام صابون وکارول شي. همداسې اړینه ده چې د هر لمانځه لپاره اودس وشي او کوښښ دې وشي چې یخې اوبه استعمال شي. بیکینګ پاوډر. بیکینګ پاوډر په اوبو کې خیشته کړئ، داسې چې مرهم ځینې جوړ شي. بیا یې پر دانو کیږدئ، یوازې د دانو پر سر لږ لږ د 10 دقیقو لپاره یې پرېږدئ. بیا یې وروسته په یخو اوبو پرېمینځئ. که یې درته ستونزه جوړوله بیا یې مه کاروئ. لیمو. لیمو د دانو لپاره مهم درمل دي. پر منځ نیم کړئ، بیا یې کرار کرار د دانو په سرونو ووهئ، وروسته یې په اوبو پرېمینځئ او له لمر څخه د یو څو شیبو لپاره ځان وساتئ. غاښونو کریم. کریم د دانو پر سرونو کیږدئ، یو څه شیبه یې پرېږدئ، بیا یې پرېمینځئ. پام مو وي چې کریم د ښې کمپنۍ وي او دانو ته مو نور ضرر ونه رسوي. شات. د ګوتې په سر لږ شات راواخلئ او پر دانو یې ووهئ او تر هغو ورته منتظر اوسئ چې وچ شي. وروسته 10 دقیقې نور انتظار شئ، بیا یې په یخو اوبو پرېمینځئ. اسپرین ګولۍ. د اسپرین ګولۍ په واسطه کولی شئ دانې ماتې کړئ. یوه ګولۍ به راواخلئ، میده اوړه به ځینې جوړ کړئ، بیا لږې اوبه پکې هم واچوئ چې ټینګ شي او مرهم ځینې جوړ شي. بیا یې پر دانو ووهئ، د 10 دقیقو لپاره یې پرېږدئ او بیا یې پرېمینځئ. همدا ډول د مخ دانو لپاره ډېرې اوبه څښل، ورزش کول، بدن خوله کول او تر خوله کېدو وروسته غسل کول هم اړین دي او د دې په مخنیوي کې ګټور ثابتېدلی شي. او که چیرې مو د کورنیو درملو سره هم ځوانیدانې ښې نه شوې، باید د پوستکي یو متخصص ډاکټر ته ورشئ، مشوره ورسره وکړئ او درملنه یې وکړئ او د تداوی پر وخت هیڅ غفلت ونه کړئ، ځکه چې د ډیر خرابوالي په صورت کې دانې د سرطان ناروغۍ لامل هم کېدلی شي. د نن زرینې کرښې مو همدومره وي. ما نصرت الله نصرت صاحبزاده ته اجازه راکړئ. د الله په امان.